خلق خپل فاصله وخیله گیا دی پختانه یو بلخ بی وخیله گیا دی خدای خپل بارانو کې موسم یخ کې خدای خپل بارانو کې موسم یخ کې بیغ لزان سره پټه وخیله گیا دی استاذ خار دے خو سنگار دے چا پسر دے استاذ خار دے خو سنگار دے چا پسر دے پختانه بکی بیرچی وخیله گیا دی